لاسونه کلک رانه چاپیر کړه، لاسونه کلک رانه چاپیر کړه. په هادیره کې خلک بیل بیل خخوینه. د اورانوس تلویزیون قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو، هیله من یم چې روغ جوړ خوشحاله اوسئ. د خیال انځور خپرونه ده چې نن مو البته د تکړه شاعرانو سره، ځوان شاعرانو سره پیل کړی ده. هیله من یم چې زموږ سره تر پای شیبو ملتیا وکړئ او د بانډار نامو خوند واخلئ. دوستانو، په دې بانډار کې را سره البته ښکلي په زړه پورې ټپیزې تاسو ته ټولې کړي دي زموږ ګرانو شاعرانو. راځئ چې د هر یو خپل ځان مرتي کوي او تاسو ته به خپل ټپه یا غزل یا شعر وړاندې کوي. ور به شو د لومړی اخیر صاحب ته ځان به مرتي کړي او تاسو ته به خپله ټپه هم وړاندې کړي. اخیر صاحب، ښه راغلاست. ډیره مننه کوم شیرزاد صاحب. په لومړۍ کې تا ته، ټولو ناستو ملګرو ته، د اورانوس تلویزیون او د کندوز رادیو ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وایم. په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ وي او د خپرونه به په ښه توګه پرمخ لاړ شي. زه خپله رفیع الله حقیار نومیږم، د کندوز ولایت علی آباد اوسیدونکی یم. فایل کوو د تا د ټپې نه څه دې راوړي غزل ټپه مهرباني زموږ د اوریدونکو سره یې شریکې. مننه کوم شهزاد صاحب. غزل وایم په دې هیله چې ستاسو د لیدونکو خوښ شي. غزل دی چې جنت ته رسیدل په ګناه نه کیږي قربان، جنت ته رسیدل په ګناه نه کیږي قربان، مقام ته رسیدل په خطا نه کیږي قربان. او قرآن چې نن موږ وایو د قلم دا برکت دی، قرآن چې نن موږ وایو د قلم دا برکت دی، د ژوند ترجمانی په وینا نه کیږي قربان. په شونډو دې د زړه خبره جوړه کړه زبان ته، په شونډو دې د زړه خبره جوړه کړه زبان ته، اظهار خو د زړګي په ادا نه کیږي قربان. او زما هم ځان ته ژوند خوښیږي نه په دې پوهیږي، زما هم ځان ته ژوند خوښیږي نه په دې پوهیږي، واده کومه خو بې له تنخواه نه کیږي قربان. مننه عجز صاحب. زما هم ځان ته ژوند خوښیږي نه په دې پوهیږي، واده کومه خو بې له تنخواه نه کیږي قربان. او ملنګ جوړ کړه د ځان نه خو منزل ته ورسیږه، ملنګ جوړ کړه د ځان نه خو منزل ته ورسیږه، زما دومره باور په دنیا نه کیږي قربان. او یو ورځ به دغه بندې دروازې شي درته خلاصې، یو ورځ به دغه بندې دروازې شي درته خلاصې، د ژوند سره جګړه په ژړا نه کیږي قربان. او مطلب دی چې حقیار وایي بلاشه وسایل دي په دنیا کې، اخیار وای بلاشه وسایل دی په دنیا کې، یوازې خورنا په برېښنا نه کیږي قربان، یوازې خورنا په برېښنا نه کیږي قربان. ډېره مننه. دې له چې خبرې حاجي صاحب مې اورو. بسم الله الرحمن الرحیم. د اورانوس تلویزیون درنو لیدونکو او اوریدونکو، د کندوز رادیو محترم اوریدونکو، له هر څه مخکې تاسو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. بعد له سلامه مطیع الله عجز یم، د کندوز ولایت د دشتیارچي ولسوالۍ اوسیدونکی، د کندوز پوهنتون د پښتو ادبیاتو د څانګې د دوهم ټولګي محصل یم. مننه چې نن ورځ داسې یو ادبي خپرونه کې برخه اخیستې. ستاسو له همکارانو څخه مننه کوو. نو په لومړي سر کې خو غواړم یو غزل درسره شریک کړم. غزل دی چې زړه به مې درد کوي په تا پسې تر ډېره پورې، زړه به مې درد کوي په تا پسې تر ډېره پورې، ستا په ښایست او په ښکلا پسې تر ډېره پورې. رانه خپه وه مراوره وه او نه راتلله، رانه خپه وه
مراوره و او نرات للا کنی زت للی عمرانا پسی ترڑی رپوری مننا او لمرگ ورست ببیا دیر را باندی و جڑی مننا لمرگ ورست ببیا دیر را باندی و جڑی گی بیا بارمان کبی پما پسی ترڑی رپوری او لیوانه اوم دزان وخی مخوری ورپسی او لیوانه اوم دزان وخی مخوری ورپسی شپی پا باران او پا هوا پسی ترڑی رپوری عجز بزرلو خورم ناقرار او خپ بایما عجز بزرلو خورم ناقرار او خپ بایما نامه اینا اخلم یو چا پسی ترڑی رپوره عجز بزرل خورم نا قرار او خپ بایما نامه اینا اخلم یو چا پسی ترڑی رپوره زلب می درد کوی پتا پسی ترڑی رپوره دا عجز سر نا دیر از یاتا مننا دیر پزر پوره بایتونه شریکل دیمو سرا عجز سر خود دوستان و تاسته لک مرکی کرم اچی عجز سر پده پلاک مایان دا کنا او نو وست با وس په وار وار کوو امیر صاحب ته امیر صاحب ځان معرفي کوي او خپلې ټپې به تاسو سره شریکوي دوستانو البته ترنم کوي ترنم به واورو مننه ډیره زیات شیرزاد صاحب زه هم په خپل وار سره د اورانوس تلویزیون ټول لیدونکو او د کندوز راډیو ټول اوریدونکو ته سلامونه نیکې هیله وړاندې کوم په دې هیله چې جوړ او روغ وي الهام امیر یم د ننګرهار ولایت د سرخود ولسوالۍ اوسیدونکی یم البته دلته د کندوز پوهنتون د حقوق او سیاسي علومو د وطن محصل هم یم ولې شعر او شاعري دې ته هڅولی یم چې زه ترنم وکړم او شعر وایم خو د شعر او د دې نه زمونږ رغبت نشته او رغېدنه نشته دا که هره پوهنځي یم ما دلته یو څو بیتونه را وړي دي ترنم په شکل هیله ده چې ستاسې د پام او د خوښۍ وړ وګرځي بیتان میں دزڑ تنا کی وہ چاو دیو بار بیتان میں دزڑ تنا کی وہ چاو دیو باس نرے شانتی او درد میں لزڑ و باسی او باس نرے شانتی او درد میں لزڑ و باسی او باس بیتان میں دزڑ تنا کی چاو دیو باس نرے شانتی او درد میں لزڑ و باسی او باس نرے شانتی او درد میں لزڑ و باسی او باس بے زان شم بے روح شم چدا چارا دا کڑی یا بے زان شم بے روح شم چدا چارا دا کڑی ہے خپل لاس راز نواخلی تبریکی راکړي او باس نره شانتی او درد می لزړ و باسی او باس نره شانتی او درد می لزړ و باسی او باس بیتان می دزړ تنا کی او چاو دی او باس بیتان می دزړ تنا کی او چاو دی او باس نره شانتی او درد می لزړ و باسی او باس نره شانتی او درد می لزړ و باسی او باس دس ویلو غړن شانتی مستر گیت کسری شی دس ویلو غړن شانتی مستر گیت کسری شی ہے یز غوال ما وب شراب ساخی راکڑی او باس نره شانتی او درد می لزړ و باسی او باس نره شانتی او درد می لزړ و باسی او باس زتیر شتری الهام نوریم اوږد و باس دے
زتیر شطر الهام نوریم اگد و باسته ایچ نور پکی کلام کڑی نتم کی راکڑی او باس نرے شانتی او درد می لزر و باسی او باس بیتان می دزر تنا کی ہونچ او دی او باس نرے شانتی او درد می لزر و باسی او باس نرے شانتی او درد می لزر و باسی او باس منو نڑی رازی دا میری صاحب نه ډیر زیاته مننه ډیر په زړه پورې واقعیان چې ډیر زیاتې خوښ کړو دوستانو موږ خو پوره خوند ترې واخیستو دې ترانوم نه اوس به ورشو د نورانی صاحب ته نورانی صاحب ځان معرفي کړي او ښایسته ټپې زموږ سره شریکوي دا چې نورانی صاحب سره وړي دي فکر کوم شعر یې راوړی ده نو د ده نه یې اورو دوستانو راسره پاتې شئ سلامونه علیکم هلم هرکلی کوم تاسو ته او د اورانوس تلویزیون لیدونکو او د کندوز رادیو اورېدونکو ته په دې حال چې راته روغ او جوړ بیاست نورالدین نورانی یم د کندوز ولایت د کلایزال ولسوالي اوسېدونکی په الحال په کندوز پوهنتون کې د پښتو ادبیاتو دریم سیم محصل یم غزل نه مخکې یو درې بیت وایم چې د غم سلینو زه په ملا باندې خم کړی یم د غم سلینو زه په ملا باندې خم کړی یم غربت نازوانه زه ملنګ د هر چم کړی یم په بېوسي کې هیچا لاس را نه کړ وګرځېدم په بېوسي کې هیچا لاس را نه کړ وګرځېدم قسمت څومره د ملګرو ته کم کړی یم خدایا په کوم غضب کې ګیر یم یو امیدونه کېږي خدایا په کوم غضب کې ګیر یم یو امیدونه کېږي د زه د کومو بدبختیو ته سم کړی یم رازم یو څلور بیت وایم چې مرمه بیل تا له کاره ولوېدم مرمه بیل تا له کاره ولوېدم وخوږه آشنا له کاره ولوېدم اوس که راته راشي څه مفاد نشته شیرزاد صاحب اوس که راته راشي څه مفاد نشته دا ځل په رښتیا له کاره ولوېدم ولاړله ځواني خاورې ریشواله لاړله ځواني خاورې ریشواله غم کې د یو چا له کاره ولوېدم اوس نورانی په ځان پوه شوی یم اوس نورانی په ځان پوه شوی یم نه راځي خندا له کاره ولوېدم مننه ډیر زیاته مننه د ښاغلي نورانی نه واقعا چې ډیر په زړه پورې غزلې زموږ سره شریک کړو اوس د کار اول ویدم څه ښایسته پنکار یم په هر ځای کې لفظونه خرڅوم پنکار یم په هر ځای کې لفظونه خرڅوم د شعر په بازارونو کې خیالونه خرڅوم همت کوم نیمګړي دي خوبونه زما په زړه کې همت کوم نیمګړي دي خوبونه زما په زړه کې د مور او پلار لپاره ټول خوبونه خرڅوم مننه محل د دې دنیا د میلمانس په څیر پرېږدي مې محل د دې دنیا د میلمانه په څیر پرېږدي مې جنت غواړم دا پانی محلونه خرڅوم او په لاس کې مې قلم دی د وطن حال پرې لیکمه پلاس کې می قلم دې د وطن حال پر لیکم د مینې او د سولې ډک لیکونه خرڅوم او عاجز يم د ګنا نه سخت ویریږم شیطان عاجز يم د ګنا نه سخت ویریږم شیطان مین په خپل محبوب يم الفتونه خرڅوم او چې جوړې ملخټو نو پاخه کور نه سکړم چې جوړې ملخټو نو پاخه کورونه سکړم مؤمن يم زه د خټو جوړ کورونه خرڅوم او زه هر چاته د پاکي شخص صفت کوم خيار
زهر چاته د پاک عشق صفت کوم حقیارا زهر زای کی د عشق پیغامونه خرڅوم زهر زای کی د عشق پیغامونه خرڅوم ډیره مننه په دې لږ پخشه ډیر خاسته ډیر پزړه پوري او ور ورکو ور ورکو اوریدونکو او لیدونکو د عاجز صاحب ته عاجز صاحب د وګورو چې دا ځلې څه چمتو کړی دي څه ته نه اورو مننه شهزاد صاحب یو غزل له په دې هیله چې ستاسو او ستاسو د لیدونکو او اوریدونکو خوښ شي ما د غم جامع اغوستي راته ګوري مننه ما د غم جامع اغوستي راته ګوري او تا هم جامع اغوستي تکي توري او دا بیت لک شوخ دی چې بل نه کوم ځان ورپسې وژنم بل نه کوم ځان ورپسې وژنم که هغه دې راته ونه کړله مورې دا عاجز نه ډیره زیاته مننه ور به ورکو امیری صاحب ته چې خپل دوام ښکلی ترنم له تاسو دوستانو سره شریک کړي راځئ چې په ګډه سره یې واورو مننه ډیره زیاته شیرزاد صاحب یو بل غزل مې راوړی دی ته سید شینواری صاحب ده خو وایم یې زه انشاءالله درد په زړونو کې بچی لکا د مارک وی مارک وی چاول ملنګ چې بینوالار شي هزار کوي هزار کوي درد په زړونو کې بچی لکا د مارک وی مارک وی خدای دې هغوی سره حساب ترهو مکړې خدای دې هغوی سره حساب ترهو مکړې څوک چې سید غوندې د زړونو کاروبار کوي کاروبار کوي درد په زړونو کې بچی لکا د مارک وی مارک وی یاران یو کار کوي چې بد وخت کې گزار کوي گزار کوي ډیر زیاته مننه د امیری صاحب نه ډیر په زړه پورې ترانه مې دوستانو تاسو ته ډالۍ کړو هیله من یم چې تاسو هم خوښ شوی وي دا نورانی صاحب نه ډیره زیاته مننه ډیر په زړه پورې غزل البته دوستانو ته ډالۍ کړو کورې ودان او دوستانو دا یو البته یو څه به تاسو ته ډالۍ کړم هیله من یم چې تاسو خوښ شي وایي شوګیري او بې خوبي مې درته وکړې شوګیري او بې خوبي مې درته وکړې په سګرت داغ لوپري مې درته وکړې څه په ماتو ماتو پښو درپسې راغلم څه په ماتو ماتو پښو درپسې راغلم ته سوال د ډمې زاري مې درته وکړې ځان مې وښکړو ستړی کړم ستړی ترې روان شوم ځان مې وښکړو ستړی ترې روان شوم دومره ډېرې مجبوري مې درته وکړې ته سوال څه په محنت مې خواته راغلې څه په سوال څه په محنت مې خواته راغلې څه قصې دې ملنګۍ مې درته وکړې د شیرزاد دومره نشې آخر له کومې قدرمنو دوستانو البته زموږ نننۍ بنډار او دا مشاعره همدلته پای ته رسیږي د ټولو ګډونوالو نه او د دا ټولو د راتګ نه ډیره زیاته مننه کوم تر بل بنډاره بلې مشاعرې د ټولو اوریدونکو نه لیدونکو نه خدای پماني کوو ښې چارې علامه مل شه هر چیرې چې یاست جوړ روغ خوشحاله اوسئ